نو آیا دا ترین قبیلہ یا دا ترین خاندان چې کم دینو دا وخت سر نه په بادشاہت کې را روانو د دې په ځمکو د دې ریوینیو باندې نه دا چې کم موږ ته د محکمه پټوار وایو په دې کې د ډیر زیات اونربندی و یو خبر را لدا احمد شاه ابدالی کنه جی اغا د افغانستان بادشاہ او مرهټو لیډر غټ شکست ور یا د شیرخان زامونو حیات سلطان او سرمست بیا سرمست په دولت خان جی بیا محمد زمان جی او د محمد زمان نه پس احمد شاه ابدالی سلامونه او احترامات ملګرو شکیل کاکا خیل یم او یو وار بیا د پښتو په پودکاسټ کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم د معمول مطابق را سره مشهور کیسه خوان او تاریخ دان سید پایخیا صاحب اسټوډیو کې موجود دی د پښتو د تاریخ یعنی کې د پښتون قام د تاریخ نن شپږم برخه ده او راځي چې نن د فایخیا صاحب نه تاسو کو چې د پښتون قام کومه قبیله په نن هغې مونږ ته بیانې نو فایخیا صاحب بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمارونو خویندو مسافرو سلامونه او احترامات نن با جی چې زه کومې قبیلې ذکر کوم هغه ترین نه ترین یا ابدال جی نو ترین او ابدال ډیرو پښتنو تاریخ دانه لیکلي چې دا جدا جدا دي خو دا یو قبیله ده ترین چې کومونو دا چې کوم معتبر تاریخ دی چې کوم منلی شي معتبر د هغې مطابق دا د پښتون مشر سړبن جی سړبن دا د پښتنو یو مشر و چې عباسین یوسفزی صاحب ته متعلق وایي چې دا سړبن په دې وجه به د ده نوم بل سو خو ده ته بیا سړبن په دې وجه وي چې دی ډېر ناراض تو جی نه ده ته بیا سړه بنې وي نو سړه بنې نه دی بیا سړبن شو هغه پښتو کې یو متل هم دی کنه چې سړه بړستنی سړه بړستنی نو سړه بړستن نو د ده نوم سړبن شو جی نو دا د سړبن په اولاد کې وو جی بیا د سړبن په اولاد کې یو کس و د هغه نوم ترین و جی د ترین بیا درې زامونو تور سپین او اودل د دې نمونه د نمونه یو ته به تور وي یو ته به سپین وي بل ته به اودل وي د دې اودل نه رستو بیا ابدال جوړ شوی ابدالي اودل ابدل نه ابدال نه ابدالي جوړ شوی نه دا چې کومونه دا خاندان چې کومونه دا زیات تر په بلوچستان کې دي جی د کندهار نه پښین تر غلیل ته خور شوی دي جی او دا یوسف زو سره چې کوم دي د ترین خاندان څخه خاندانونه راغلي دلتا جی او کله چې د یوسفزو تقسیم کیدا جی لکه یوسفزو تقسیم منډلو سره او د یوسفزو په منځ کې خپل کې تقسیم شوو کنه جی جی د مملکت یوسفزه جی نو هغه ټیم کې شیخ ملی صاحب جی او ملک احمد خان صاحب او خان قرا گجو خان نوم متا سوجي ورې دلی د منډلو ډیر مشهور ځوان پښتون تاریخ یو ډیر نو موړې کستر شو نو موړې کستي او ډیر بهادر ځوان خان قرا چونو دا خان قرا چې وته وي دا گجو خان پلارو نو هغه ټیم کې جدي کله تقسیم کو دا شیخ ملی صاحب چونو دا د ملک احمد خان صاحب وزیرو جی او دا شیخ ملی چې وزیرو دی د په دې ځمکو د ریوینیو باندې نه دا چې کوم موږ ته د محکمه پټوار وایو په دې کې د ډیر زیات اونربندی و خه جی د دې ځمکو والی سره جی نو شیخ ملی صاحب دا تقسیم هغه کړو دغه ټیم کې ترینو موجود دي سره په دې تقسیم کې جی او ترین چې کومونه دي سره دی ډیره مرسته کړې ده دغه سره چې کله دغه چې کوم دی نو اوس هم دلته ترین چملا بنیر یو علاقه ده چملا هلته کې یو کلی ترینان ښه جی ترینان یعنې هلته ترین اوسېدلو ترینان نومې دی کنه جی جی یعنې کې د ترینانو کلی ترینانو کلی جی نو دی چې کله په دغه کې په 1627 کې جی یعنې شپاړس سوه اوویش کې عیسوی کې جی یوسفزو په هزاره باندې حمله وکړه ښه جی په هزاره کې په کوم ځای حمله وکړه په هزاره کې په درویش دا د هریپور سره یو کلی دی جی درویش ریحانه او هډیانا جی ریحانه کوم صدر ایوب خان نو هاو جی دا ریحانه دغه کلی دی دغه کلی دی هاو جی ښه جی نو دی ورپسې په دې سین راپورې وتل دی په هزاره باندې یلغار وکړو جی یوسفزو ښه جی یوسفزو په هزاره باندې یلغار وکړو نو دې سره دا ترینانو موجودو
بدغام لك ترينا دي دي مرستوالو دا يوسف زو جي جي ندي دي سرا هزاري ترالو خجي تور ترين چه کم دي ندا پا پشين کے بعد دي بلو يعني كي دا تور اولاد چه کم دي دا آهاو د تور زیات اولاد چې کوم دی د بلوچستان کې آباد دی په پښین کې جی او د سپین ترين اولاد په سیبي کې دی جی د بلوچستان په سیبي کې او ډیر خلک دلته په هزاره کې دی جی هزاره کې لکه د خانپور علاقه کې دی واکېند کې دی واکې خلې چې کوم دی هاو جی پوښې او دغه د هریپور په علاقو کې خارهانا د دلته کې کوم دی دا آباد دی جی دا ابدالی تاریخ برتم چې لکه دا ابدالی دي سره څنګه کړی سمې خوري د ترين مشر زوی چې کوم دا غره جوړ نومو رجړ رجړ جی رجړ یا رجړ جی جی هغه چې کله سردار جوړ شو نو بیا دا غره ورسو دا غزوی او عیسی د عیسی نه بعد دا غزوی او سليمان جی او د سليمان زوی بیا پوپل جی سليمان ته بجی زیرک وې اړیر قابلو خجی زیرک به وته زیرک نوم مشهور جی نو زیرک یا سلیمان خپل زوی پوپل چې دا پوپل زی ورته مونږ وایو کنه جی پوپل چې کوم دی هغه دغه سردار کو خجی ردی چې کوم د عبدالی دغه بچی زته د اودل نشورو کم کنه جی نو د ترین زوی او اودل د اودل زوی ورجړ د رجړ زوی عیسا د عیسا زوی او سلیمان جی زیرک به ورته وي د سلیمان بیا زامن ولکو بارک پوپل او موسی جی بیا د پوپل زوی او حبیب پوپل د مشرق کنه د پوپل زوی او حبیب د حبیب زوی او کانی او بامی خجی بیا د کانی زوی او بهلول خجی ټیک د بهلول زوی او معروف جی بیا د معروف زوی او عمر جی چې دا پوپل زوی عمر د عمر اولاد کې پوپل زوی داسې دي دا پوپل زوی خاندان چې خاندان د عمر اولاد مارک زوی او پوپل زوی جی بیا ساده عمر د عمر اولاد صالح او اسدولا جی د اسدولا اولاد خواجه خزر د خواجه خزر بیا دو زامونو یو چې کوم نه شیر خان او د یو خداداد نوم جی او د اورنګزیب علمگیر په وخت کې خجی مغل بادشاه اورنګزیب علمگیر خجی د خداداد او د شیر خان جی بیا د شیر خان زامونو حیات سلطان او سرمست بیا له سرمست په دولت خان جی بیا محمد زمان جی او د محمد زمان نه پس احمد شاه عبدالی خجی نو احمد شاه عبدالی خبره چراله کوم ترین دی یو خبر را لدا احمد شاه عبدالی کنه جی اغا د افغانستان بادشاه او مرهټو لیډر غټ شکست ور کړو کنه جی بالکل نو آیا دا ترین قبیله یا دا ترین خاندان چې کم دینو دا وخت سر نه په بادشاهت کې را روانو او کنا یو خاص وجب باندې دا احمد شاه عبدالی د افغانستان بادشاه جوړ شو احمد شاه عبدالی چې کومه هغه خپلار بنک پنیک بادشاه نو کنا جی هغه ته خو بادشاه ترستو ملو شوې دي خجی خو یو وزیر پاتې شوې دي یعنی کی هغه تاریخ ما بیان کړی دی احمد شاه عبدالی کنا جی جی هغه کچانی کتی د احمد شاه پوره تاریخ ما بیان کړی جی هغه په چینل موجود دی په کہانیګر باندې جی نو هغه تاسو بیا کتی شه خجی دی چې کله دلته رالو ازاری ته جی کم ترین چې دي سره یوسف سره ازاری ته رالو نو دی ازاره کې پات شو بعد شو په دې ریحانه کې په خانپور کې په وا کې په درویش کې هریپور کې خانپور دا علاقو کې کنه جی دی کله دلته پات شو نو دی بیا د مغولو دورو جی دی د مغولو سره د ازاری ترین چې کوم چې کله ترین ازاری تر ورسره د مغولو سره دوستانی سیوا شروع کړی خجی چې دوستانی شروع کړ نو مغول خود یوسف زو د مندلو خلاف جی هغه خود مندلو خلاف جنگ کو بالکل نبی د دې یو کاسو چې د مغولو منصبدارو جی او هغه ترینو دا غنو شمشیر خان ترینو جی نو شمشیر خان ترین چې کومونه دا په مندلو باندې ډیر ظلمونه کړی دي یعنی کې اول ورسره د دې مرستا وا بیا اختلافات بیا اختلافات داسې جوړ شو چې دی مغولو طرف ته چې کوم دینو لاکاو ډیر شو هاو چې دی مغولو له لاس ور کو نو یوسف زی او مندل خود مغولو خلاف جنگیدل جی ندی بیا د مغولو مرسته وکړه شمشیر خان چې کومونو دا د مندل یو ځوانو جی او سردار هم مصری خان مندل مصری خان مندل مصری خان مندل په تاریخونو ګډیر ښه ذکر شوی دی کلیات خوشحال کې هم دا ذکر شوی دی یعنی کې بهادر ځوان بهادر ځوانو خوشحال خان بابا هم دا ذکر کړی په خربو په اندوانه نه اندوانه جی په دې کې غل زهر ورکړه واغلی شمشیر خان ترین مړک په دوکا باندې په دوکا باندې په زهرو باندې
نو د شمشیر خان چې کومونو نو پلار چې کوم دا غو ملي خان او ولي خان د شاه جهان بادشاه مغل شاه جهان بادشاه چې کوم د شاه جهان بادشاه په امیرانو کې خجی نو په دغه وجه هغه چې کوم د شمشیر خان ترین لږ کوم دینو دلته کې چې کوم دینو منصبداری ورکړې و او دا هغه په کوم کوم کلو باندې منصبدار خو شمشیر خان ترین هند سوابه هند او جی لنگر کوټ جی غړی غړی پورا او غلډیر دیکي کلاګانی وي غلډیر دا تورو ال جی تورو غلډیر جی جی او غړی کپورا لنگر کوټ جی او هند خجی منګ زما یاد شي پدی غړی کې د اکبر بادشاه د وخت اوسم کلاګانی موجود دي منګ ممور سرتونه اوس پته نه کیږي موجود دي کنا سي اثر مو اثر موجود دي وېدا د اکبر بادشاه کلی کلاګانی دي یعنی کوم مالی دي او بڑی بڑی داغي اثرات موجود دي جی نو اغه دا کلاګانی په غلړیر کې په هند کې په غړی کپور لنګر کوټ چوته وای خجی ممکن دا چې اوسم دا موجود دي داغي اثر اوسم پر په خوانو مشران ته پتا جی کوټ غړی کې زبدل تک یو خبر وکم ان شاء الله د دې معلومات بکو او دا کم آثار قدیمه چې زمونږ د پښتو د تاریخ سره ریلیټډ ده او دا موجود وي نو په دې به چې مونږ یو ویزټ کوو د دې به یو خصوصي ډاکومنټري جوړو د خپلو کتونکو د پاره به په چینل رو بشک د احمد خان بابا قبر لبه که خیر زو جی سواد ته ان شاء الله جی او دا به مونږ ګورو جی. د گجو خان بابا قبر د په شاه منصور کې جی اغیله بزو ان شاء الله بیا د دلزاکو دا کم نیک چي دي مدي بابا مدي بابا دا شي ختم سه بو جي شي ختم اغیله بزو ان شاء الله او غړي کا پورا کي کم دا کوټ دولزو کي دي يا کوټ اسمل زو کي دي لنګر کوټ کي لنګر کوټ شي کمال اثر پاتې دي غبم خيو دا په خوانو مشران ته اوسم پته چي اغل ته کي د اکبر بادشاہ دنم کي لاګاني موجود جي پدي ډېر سر ان شاء الله یو ډاکومنټري بمو جوړو او مخه ته به روړو جي نو دا ترینان چونو دا بیا اوس چې کوم نه دا ترین په واکه خانپور کې چچ علاقہ چې کوم د حضرو په دې موټر وی چې چچ انټرچینج راځي چچ کې جی دا غلطه چې کوم دي دا پاتې کیږي او په ریپور کې دی او دا صدر یوب خان چې کوم دام نسلن ترینو جی جی او په دې جنوبی پنجاب کې مجي ترین شتا شته چې یو لونه بتلی جی یو لونه بتلی دی کوی او جی او پښتانه دي جی د پښتو یو څنګه د پښتنو څنګه ده بیسیکلی دا پختون نسل لی پختون نسل لی ډیر تاریخ دانی پختون نمانی جی لکه چې خون دروازه بابا د دې په پښتنو قبیلو کې ذکر نه کړي خون دروازه بابا یعنی زه خو خون دروازه بابا منم د پښتو تاریخ بابا جی زه خو یوم نه منم دا غنه علاوه خجی نه خون بابا د دې ذکر نه کړي ها ذکر کړي دي د دې د ماریکو د دې د جګړو د دې د او د پښتون والے پتورې پښتون قبيله هغه دا ذکر نه کړي د پښتون والے خبر هغه نه ده او جی چې دا پښتانه نو زه خو ته په دغه حساب وسلی پښتون خو ته وایم ک اصلي پښتون نه وسلی پښتون خو دی څنګه چې پښتنو علاقہ کې بودو باش شون بیا وسلی پښتون شو چې تاسو ته ما د اصلي او د وسلی پښتون ذکر کړو جی جی نو دا د ترين مختصر غونی تاریخو چې دا د سړبن بابا اولاد کې جی ٹھیک تا ویلی شي جی جی معتبر تاریخ دار جی جی چې سړبن بابا اولاد او جړې د افغانستان سره افغانستان سره د پښتنو سره دا او مايګريټډ پښتانه دا ماته دا د خون دروازه بابا ذکر مو کو چې هغه به تورې پښتون قبيله ذکر نه لري خو لیکن تاسو په خپل لغه کې وي پښتانه دي چې دا په دې اباسین باندې راوړی دلو هریپور کې ادوی جنگ وکړو کنه جی بالکل نو دی دلته کې ما په خیال بیا رهایشو اختیار کو دا خو په خواده سي کې سو چې کلا بتا یو علاقہ قبضه کړه یا فتح کړه نو الته بتا خپل کسان پر خودلو الته بتا دغی اغه دغه چې هغه قبضه برقراره پاتې شي برقراره پاتې شي قائمه پاتې شي کچرتا به کسان نه پر خودونو خلک واپس رالته خو چې واپس کراله هم اغه مودیانو بدرنه واپس واغ مودیانو بدرنه واپس واغ شو سوس مزیو کې داسې شي وې دي جی نو په دغه وجه دا چې کم دینو دغه خلک الته پاتې شو جی او پښتانه اوس پښتانه چې کم دینو دا دغه کیږي او نوم سره خان دی یعنی کی دا خان نوم سره پوخ لګی زمونږ د دې بحث نتیجه هم دا چې دا وسلی پښتانه دي کنه وسلی پښتانه چونکی پښتانه اصلي پښتانه هم کی دي چې څنګه سربړ بابا اولاد دي چې سربړ بابا اولاد دي نو بالکل اصلي پښتانه دي جی
لکه څنګه چې ما تاسو تاریخو چې معتبر تاریخ دا په نورو کتابونو کې دی ما خو تاسو صرف دا خون دروازه بابا راوي جی جی باقی خو تاریخدارو لیکلي دي چې دا سړبن بابا اولاد کې سړبن بابا خو پښتونو کنه دا تاسو خو جی پورا شجره بیان کړه کنه جی آو. نو بهر حال پښتانه خو دی پښتانه شکل کو اصلي وي او که اصلي وي کنه نو پښتون قبیله دا او پښتانه دي او ترین هم یو پښتون قوم دی نو قدر منو دا د ترین قبیله مختصر غو دی تاریخو د تاریخ دا سلسله به هم دغه سی جاری وي او تر هغې پورې چې تر کمې پورې د یوسفزی مملکت یوسفزی ټول قبایل مونږه کور کړي نه وي نو دا به جاری و ساری وي او زموږ د پروګرام ټایم په ختمېدو دی دا پروګرام د سره خوښ کې لایک کې شیر کې خپل ښه بهترین رایې پې ورکې په لوی اللهم سپارم د الله په امان.